شیخ الحدیث مولوی ندا محمد ندیم سرپرست وزارت تحصیلات عالی که در جشن فراغت دوره نظری محصلان پوانزه طب اشتراک کرده بود تا صحبت هایشان درباره سلوک و برخورد دکتران با بیماران چنین گفت: سر صاحبان کوشش دا وکی دا افغانستان ولسونه بلکی هر انسان چې کله مریض سی که پاچا دی که گدا دی بیا حالت د زوب سی حالت د عاجزی سی تا تک وزیر درځي تا تک فقیر درځي تا تک والی درځي ته د مرضی په حالت کې درلې تا ته محتاج دی عاجز دی ته په دغه وخت کې د جمری سره د شفقت او د رحمت او د ادب او د احترام گزاره کوي دا د انسانیت او د مسلمان او د انسان پر تا باندې د حق دی ځکه الته ته واکمنه دی به واک دی او خپل ځان یې ستا په اختیار کې درکړی دی کدې چیرې کده ته ستنور لګې کده ته دوا ورکې د به اختیار دی ته وایي چې ډاکټر صاحب پر تا مې باور دی چې ته به ما تداوی کې توجه کې نو چې کوشش وسی د ولسونو سره د خلکو سره د اخلاق او د آداب او د احترام او د رحمت او شفقت گزاره وسی دا به ستاسو پر دې علمي چارو پر د کم مسلک کې کامیاب شې بیاست د دې د ترقی به یو لوی ذریعہ وګرځې. گفتنی است که در این محفل تصدیق نامه و تایف نیز از سوی وزیر تحصیلات عالی برای محصلین توزیع شد. پوهنتون علوم طبی کابل اولین نهاد تحصیلی در افغانستان.